منصور د خپلو خویندو سبا ته ژاړي. که روزګار هم مخه ورنه کړي دی به څه کوي؟ 14 کلن منصور د خپلو خویندو د روښانه راتلونکي لپاره زیار باسي. د منصور یوازینۍ هیله دا ده چې خویندې یې ښوونځي ته ولاړ شي. اوس ما ځان باندې سختۍ راوستې ده. ما هدف دا دی چې خویندې مې مکتب ته لاړې شي او درس ووایي. زه دونه پیسې کوم چې کور لپاره څه ډوډۍ اوسم او خورګانو ته مې قلم او پنسل کتابچه اوسم. سهار دی. د منصور 4 خویندې ښوونځي ته روانې شوې او په دې هیله چې روښانه راتلونکی او د ورور لاسنیوی یې وکړي. ورور مې راته وایي وایي تاسو مکتب ته لاړ شئ خو زه د بې سواده پاتې شم چې تاسو باندې مکتب ووایم. خو د منصور مشره خور بیا نهیلي او روزګار شړوي. سودا مې ورته چې به څه وخت راځي مړې ډوډۍ به ورته ګټي. د نورو جلیکیانو ته ګل مې مه کشکې د ماما همداسې کال وي. زه د منګه پلار ده. وایي کله کله یې خویندې ورڅخه د کالیو غوښتنه وکړي خو دی یې د اخیستلو توان نه لري. چې ډېر کار کوو بیا به مې خور ته ویلې زه نن کار نه شوی خیر نن به ډوډۍ کور ته مې راوړه بیا بله ورځ به د تا غږ راوړم یا به ورته بوټونه یا به ټیکری درته راوړم. وایي زه صحیح ده بیا زه دونه جګار خون شوی یم زه دونه ناهیلې شوی یم چې زه وایي دونه کار نه شم کولی چې خور لپاره هغه واوسم. منصور په یو کرایه کور کې اوسي او مور یې وایي چې اول خدای او بیا منصور ته ګوري. دغه زوی مې که یا وخته یا ناوخته یې راشي زړه مې پریشانه دغه یتیمانو ته یو مړۍ ډوډۍ پیدا کوي. پلار یې دغسې ځوان جهانو به دغه مرض مړ شه دانه وه پکې بغل کې. د کور دروند بار او نفقه یې ورته غاړې ده. وایي مجبور دی چې د ځان په ګډون 9 تنو ته یوه مړۍ ډوډۍ پیدا کړي. د ورځې 1.5 روپۍ پیدا کوم د کور چاره کېږي. خالي امونه وشي د کور چاره پې وشي. د افغانستان د کار او ټولنیزو چارو وزارت د شمیر له مخې په هېواد کې منصور ته ورته 1.2 میلیونه ماشومان په شاقه کارونو بوخت دي. کوم مشران چې په ټولنه کې ژوند کوي هغه که مدني نهادونه دي هغه که رسنۍ دي هغه که حکومت دی هغه که نړیواله ټولنه ده هغه که په کلي کې مشران د کلي مشران دي یا ملا امامان د ماشومان پر دې ټولو باندې حق لري. څېړونکي په دې باور دي چې په تېرو 14 کلونو کې د میلیونونو ډالرو لګښت سره سره افغان حکومت په ځانګړې توګه د کار او ټولنیزو چارو وزارت د ماشومانو په برخه کې پاتې راغلی. خو د کار او ټولنیزو چارو وزارت وایي د ماشومانو د مسئولیت په پلان باندې کار کوي. سال پیش روی برنامه جامع طرحی به اصطلاح مسئولیت ملی اطفال افغانستان یا برنامه ملی مسئولیت اطفال افغانستان رو دیزاین میکنیم. منصور د حکومت خپلو خپلوانو څخه نهیلی دی. دی وایي تر اوسه یې په خپل همت کورنۍ مړه کړې ده. دا هر څوک د خپل غم هغه دي د بل چا غم نه کوي. اوس داسې وخت راغلی چې ورور دې په درد نه خوري نو خپلوان به څه په درد وخوري. نوموړی وایي د ژمي په رارسېدو به د لاس ستونزو ښکار شي. په خبره یې ځکه چې هم به یې کار نه وي او هم به په کور کې د سوند او خوراکي توکي ونه لري.